بسم الله الرحمن الرحيم. نن بیا موږ تاسو په کوکیز باندې یو مثال کارو. تاسو یو پیج جوړو نیو ورته پر تبرا سو ورته بولی کو چې څه شي HTML هډ ټایټل بیا چې باک سلاش ټایټل نو بیا سو هډ سبب کې ولیکو H1 صحیح ده او ولیکو چې څه شی باندې کوم الائنمنت سنټر کو الائن ایکوال ټو سنټر او نو څه دې چې باندې کوم اور H او بیا باک سلاش H1 دینا دې باندې و فارم کلاس کو او بیا ته باک سلاش فارم سو کو باندې کو یو بٹن پکې جوړو صحیح ده سبمیٹ انپٹ انپٹ ٹائپ ایکول ٹو چیشے سبمیٹ چیشے سو سبمیٹ خا اور ویلیو ایکول ٹو لاگ آؤٹ چیشے لاگ آؤٹ تو دیکھ ایسا خوب رسے دی کنا سوی پی یہ پیج موجود ہوئے اس کی ڈرائیو تا زمپ تا ایچ ٹی ڈاکس تا او په ایچ ٹی ڈاکس کې دلته و رائټ کلک وکړو یو فولډر به جوړ کړو نیو فولډر باندې موږ څه شي صحیح نو په خان فولډر کې ودا سیو کړو چې شي په نوم باندې مین ډاٹ پی ایچ پی ښه څه شي مین ډاٹ پی ایچ پی سیو بل څه کار کول غواړم بل راځو نور شانو کې غرض نه کوو ښه دا ایچ ون ته نو باسو باډي ته نو باسو په دې کې فارم جوړ صحیح شو فارم میتو ایکول ټو پوسټ پوسټ کوم دا نه وروسته چیکو فارم دوباره پېټا بندو دوه انپوټ اخلو کدرې انپوټ ټایپ سلوټ ټایپ از ایکول ټو چې څه شي ټیکسټ بیا راځم او ته دې کوم څه څه شي بیا ول انپوټ ټایپ از ایکوال ټو څه شي پاس وای ها او نیم از ایکوال ټو پاس کلاس بیا ما ته لې کوم څه څه شي نیم او د دې کوم څه څه شي پاس وارد او یو بل اپشن نه څه په دې کې سائنر مونږه څه خبره راغله کنه او ته لې کوم څه څه شي Thank you.
هیڅ ده کنه او هیڅ وان لپاره کومه او راځي دلته هیڅ وان صحیح ده کنه کنه ده صحیح ها او ته وګورې کوم الاین ایکوال ټو راځو ساتو نن مې ورکړه راځو ته نو چی ورکړه انډیکس ها سی ڈرائیو زم ایچ ٹی ڈاکس او په دې ځای کې کنن خان نن مې دا نو چی ورکړو انډیکس از سې شو اوس ګورو ها سیستم سره زم پاسټر دا سرازو دلتا هغه صفه خلاصو ورته لیکو چې څه شی لوکل هوست سلاش سوخ خان نو دا راغی پاسورډ چې خان سلاش انډکس ټرانزیکشن نه کوو انډکس خپل پیژنې نه کوو دا انډکس نوم دې همدې خاصر نه ښه دې دا اپشن چې نه دا خان نو سه آتی دا دره واخست او زوای مخه دا زر چې کله سړی راځي نو مې ورته احمد آ شي پاسپورت کې زغره نه لرم چې هر شی وکړم کوم شی دا نه لیکم یو دوه درې او کیپ می ساين ان شي وا ته کیپ می ساين ان وا نو بل دفعه چې دا خلاصي هغه به څو کی زنه پاسپورت ورونه واړی ډایرکټ هغه مين صفه ورته خلاص ا دې کار په خاطر سکو رازو دات لان در اخلو پی ایچ پی خواه آدل تو بیر سوالیه دا دالر ساین اندرسکور زر اخلا ما یوزرنیم و پاسپور رو میسید کنم سیده کنم دالر ساین اندرسکور نیم سیده کنم مصابی کده چی شیسا اف سیتی کن اف کچیری ایس سیت دالر ساین اندرسکور پوست چی شی اوس خلاص یعنی میا پاسپورت مې جوړ سیدا دا سټ شو یو دی نه بیا سوکا دا لار ساين نیم مساوي کې د چی شي سره دا لار ساين انډرسکور پوسټ سیدا اوس خلاص چی شي نه مې بیا واچ سې شو دا او دی نو روس ته چی شي یو دا لار ساين پاسوار پاس مساوي کې د چی شي سره دا لار ساين انډرسکور پوسټ کلاس چی شي صحیح ده کنه اوس ګورو راځو دلته پاسورډ مو دې ته واچو دا مو دلته واچو صحیح ده سونه سخته ده کنه دا سخته اوس ورته وایو اف کچيري صحیح ده ډالر ساين انډرسکور نه ډالر ساين نه ما سامي سوده چا سره احمد سره صحیح ده کنه and when you say password dollar sign password no sabi shu de chi sara ne yo dva dres no bia so uti bia de dai lar chi a pa pa de sap sai da kana ma sanga je no a pare a ran da o ta wa
کوم چی شي ولی دا بیا خلاص کوله دوبره کچیری دا و نبیا دا صفه خلاصه ده هلته لاشه صحیح ده کنه اوس یو بل افم ورکو ښه یو اف خو داسو که چیرې یوزرنیم و پاسورډ و دا شیانې ټیک مارک کړي ول ښه او بل شرط ورته زه دا ورکوم څو شرطونه یوځای کوم او لاګین یې وهلی وو څه شی وهلی وو لاګین یې وهلی وو ښه نو بیا څه وکړه نو راځو ورته وایو بیا الس ښه فاصله غواړي که نه الس که نه یې غواړي غواړي ښه که چیرې ډالر ساین نیم بیا هم مساوي سو د څه شي سره که دا نوم هېڅ نه وای ورته ولی زه خیر که چیرې ډالر ساین نیم مساوي سو د احمد سره او ډالر ساین پاسورډ مساوي سو د چا سره یو دوه درې سره اینڈ او ڈالر سائن انڈر سکور پوسٹ ہاں پاس خلاص دا غشری در تخیمی دی پا مکم در تشریف در تخیمی دی آبای دا نه دا دا کسا خان دا کچیری آغا دا سمانا ورکی یعنی کچیری آغا ٹک مارکو آغا چی شیو ٹک مارکو خان مرسی دی کنا با دی کسا بانده او خواهی دی ویلیو میں نه دوار ویلیو آن ها خلا رایی کنا زخیر با ایڈیفالت دیگه یو زیرو را کنیستا یو زیرو اگر آگه چی کمانده سی کرو امیل و فیمیل چی کنیستا راڈیو بخنگی که زیرو بانیستا زخیر سوالی خوص دو بتایم ترتیب بیو کچیر دا چی شیو نومی چیو دا که ایل لگنا دا تک مارکو اند دا خو ټیک مارک وو او دا فعال وو صحیح ده کنه نو بیا صرف دا راواخیستو دا مو راواخیستو نه شرط ده په شرط کې به موږ داسې ورته ویلی شو که چیرې دا څه شی وو ترو دا ترو لیکي نه څوک په شرط کې ښه عموما ته دا وګوره هغه شیان چې څه شی لاجیکل دي ښه ترو فالز دي هغه ترو نه لیکي که چیرې دا ترو یعنی که چیرې دا وو ترو په خپله اوتومات راځي خپله ترو ده نو دا لري کوم زه یو ځل همدومره امتحان وو ښه مشکل نه ده دا راغه که چیرې هغه ټیک مارک وو نو بیا څه وکړه بیا داسې چل وکړه چې بیا هم هیډر ته لاړ شه صحیح ده که نه چیرته لاړ سه هیډر ته او لوکیشن ډبل ډاټ کومه صفحه خلاصه کړه خان ډاټ پی ایچ پی خو دا چې د خلاصه کړه له دې نه وروسته څه وکړه یو کوکی سیٹ چیشه سیٹ کا کوکی سیٹ کا ہاں او رازو سنگ کو سیٹ کو نمبر تلی کچھ سیٹ کوکی کوکی سیٹ کا خاص خاص چا پونو مانے کوکی سیٹ کا لاسٹ لو انا سانا نا نمبر کا سائن ان چیشی کونو سائن ان کونو کوکی کاما ویلیو پا کچھے واچا یا ورشه چې چې موږ هغه ته کوکی وجود راوړل وکړه دا مو راوخسته او بیا کام ډالر ساين او بخا او ټایم پاوس کلاس پاوس بند پلس څو میاشتو ته کار وکړي شپېته ضرب د سلر وشتو ضرب د شپېتو ضرب د شپېتو پاوس کوکی سیټ اوس ګورو چې آیا دا کار کوي که نه کوي اول کوکی ګورو ښه پوه شو کنه په دې کې صفحه و رفرش کو دیر با مخته نزدی به ایرر پیدا کون هم در به جندانی دیگی خواه سو شد رازه ما سیٹنگ روز پیسا جوری گی خواه مشکل نگه سیٹنگ ترازو کیپ ساین اپ کنو ما نمی دوالی اول کوکی کور اما چیز ساین اپ کنو مانی کوکی ما سر خوبایی نتیاره خواه کوکیز تمالا لاندی کنه Sites. Oh, cookies inside.
پیدا کړي نه خلک اوس او چې شي کو شي اوس دا دل د شي ګورو لوکل هاوس ښا لوکل هاوس ته کو کې نه لګو ګوره دا ساين ان کوم کوم کو کیس وجود نه لري صحیح ده کنه اوس راځم دلته په نیم احمد ښا پاسورډ یو بدري ټیپ می ساين ان نه وهم لاګین نه صحیح شو کنه دلته راغلم نو کوکی به جوړه شوی نه نه اوس خالی کوکی جوړېدل وګوره تیاره سوی وګوره سیټنګ ته ښه نه نه ده جوړه شوې ده کیپ می ساین ان اوس ضرور نه چې احمد یو دوه درې ته نه ایلس نه لاړ پرځه پاسپورټ ته نه چې نه نه ده خیر لاګ ان اوس به کوکی جوړه شوی اوس یې ګورو چې کوکی جوړه شوې ده او که نه ده جوړه شوې ښه کومه ده سیټنګ په کوکی جوړه شوی کار مو کامیاب ده او رازو چی شده؟ کوکیز کما ده؟ بخواد سایب سیتنگ کوکیان دیتا کوکیان این لوکر ها سو دانیم لوکر ها سو گود خیلی سم پورا سیدی کوکی جوڑا؟ نس نس والا ولی دلیلی مسترات میں اس طرح شاید آگئی نا دلیلی دیر سادہ پرگرامنگ تکنیک تلیں گانا تبیلی ما مشکل بینا تو سنٹیکس کو مشکل نا سنٹیکس کو مشکل نا دا پرگرامنگ دیلی کو مشکل نا اول دا افتا دا جداد وارا او کتن جداد وارا ٹیک مارک دیز دا شر پوری نکا اول باید دغای اول آغای او دای او سر تخیجو خا دا استرام کوئیس بی بعض شیان ته به ته فکر نیسې دا رفلو کنټرول ایکس صحیح ده که نه بسې او دلته کنټرول اوسې چې اول دا شرط چک کړي بیا دا شرط کوکي نشته موږ سره که نه احمد یو دوه درې لاګې اوس کوکي جوړه شوه نه مشکل د چی شیو د اول اف اف دا ایسته کړو دا سوکا لری دا اف دی ایسته وو مشکل نشته ها کوکی وجود نه لری پاکه نه لری او زر اعظم دل ته څه کار کوم ورته وای ما چې یو چل دا سیو کا یو کې پره څنګه چل دو کې دی اف نه په سر کې وګل کې دی اف نه په سر کې یو بل اف هم ورکو ها دا به الس کې دا هم څه وکړه الس کړه بس هغه اصلي کار دپاره دا اصلي کار یو اف که چیرې ډالر ساین انډر سکور کوکي کوکي وجود درلوده کومه کوکي وجود درلوده ساین که دې کوکي وجود درلوده څه وکړه بالکل بدون له دې شرط و قیده دا نه خو به خدې سر کې نه دا ډایرکټ د خاصېدلو وخت نه ښه چېرته دا ورته پوه شوې که سټ شوي وي که نه وي سټ شوي په پي ایچ پي کې بدون له قیدو شرطه دا ورته ښه اف دلته ورته پوه شوې اف که چیرې ډالر ساین انډر سکور کوکي کوکي موجوده وله کاوس کلاس کومه کوکي موجوده وله دا السیسته کوکی موجوده وله کومه کوکي ساين نه نه سره یې تخپانې ښه دا اف نه کنه استاد دی انس نه هغه دی اف منځ کې بلد رازو دلته کچیر ساينین کوکی موجود درلود صحیح شو نو بیا څه وکړه اوس راسه ډایرکټ هیډر فانکشن کار کوي هیډر فانکشن کچیر دا کوکی ولا نو څه وکړه چی دې نه لوکیشن لوکیشن ڈبل ڈاٹ چی شیو
خان در پیش کنیم کنیم در سایت کنیم حل شو خواهد اوز جکل در ویب سایت مو گلتا سی خلاصو خواهد سیده کنیم کنیم نمو خواهد لگنی شوی نیو کنیم اوز گو رخواهد لوکل هوست فتیف در پیش کنیم خان خان ویب سایت خلاصه اید خان چی در خلاص کن؟ دایرکت دلتا دانا دیم سیده کنیم ورا سید دا خو مشکل ده چې کوکی نه ساين نه راغله ساين $100 ساين شي دي کړو ها نه نه لا نه خیر موږ ګورم زه راځم یوزر نیم اخوان پاسورډ یو دوه درې باندې مو راغو سید کنه اوس چې بیا خلاصومه بیا به څنګه چری بیا هم داسې زیم آبگورم کویش بیم آره ارنگ خاندا خان خان سیدا بیام امدا سفر از اینجا ارچی کنیم خالی ارچی کو کمیو خانو کن خانو اندکس اندکس اوه اندکس که دلت چیشیو فارم میکرد پست خا اف کشیر دالاسن سیدا هم دستی چک پیدا کنم تو که اینه بارو باید کنم سر اخوان کنم چک پیدا S set ha F kachiri S set F S set house class eso ta cookie kachiri chi she wala set she wala era was was complete ha us guru razu tanta main pe track arz le jisun khan website class hai sahi na ne me kum safa aur taraudi index username password aur ki wala ki theek hai sahi na khan us raha sahi shu kana دازل یوزر نیم ورک احمد پاسورد یو بدری کیپ می ساین ان نه دا وای لاګ ان سید بند دی بیا ته خلاصې بیا څه کوي بیا دا سفر خو څنګه چلو نو په خاص خان بیا دا سفر او دازل سکو احمد او پاسورد کیپ می ساین ان دازل نو لاګ اوټ کوي نه براوزر صحیح ده گور لاگ اوت نه خام اوز نام را چې دا اصل خلاصې ډایرکټ به مې پیج ور کړی دی ها دا یوزر نیم او پاسورډ سپې دی نه راځي لوکل هوست چی شي خان خان ته راشي ډایرکټ یې ور راځي مین سپې ته ها ځکه کوکی وجود لري دا لپاره دی خو دې ته تو یارل کې سره ډایرکټ خان وای خو یوزر نیم او پاسورډ او پریتی هم دې سپې ته وای خو چا ته سپا ته چې چا ته نو که سیده یو رو یو پیرو زنیو پاسورد و ایدیا خود کامل میگیس ده خانده پیش بیتر نه بل وقتی نه دیر آسان را کسیده نو روست سیجن موضوع را کم چی شوی موضوع ده؟ سیجن سیجن به نمی بخاطر ما دیدی ما در تاول سر که شروع مکه دتو میلیسی یو خامی پکه شتن هم دیر دیر کیپ می ساینین می تو اپنه چه کوکی پترو بانده تو خم آقا مشکل با که انداد ها کس چیر ساره اوز دارک سو که خان وی کنا هم وی دارک دیس صفی نمونه چاشات یاد کوری که اوبر سوچه دی آقا سپوتا دارک نمونه خیر نو کدی قصه خوب رسیده سکیپ می ساینین بانه پویش بکنه چه سنگو بول کن اوز دا نفر ساینین داد اوز لاغ اوت بسند دا تو داست کام سخت کنا لاغ اوت بلی صفیت دیویش ها کپی دیتی دیت آقا سوال کن کنی خان بود نه خان در پیچ خان ایچی شم نور نور داری بو خان ایچی شم نلی بو خالی ورده دو نلی بو چه سشه سیت کوکی کوکی سیت که خونس خلاس چا پنو مانی کوکی سیت که ساین این پنو مانی خان کام چی پا کوری داشن چلی که بیدی کماری تایم تایم خونس خلاس خونس مانی منفی شل منفی لس جات مانی اول چی شه؟ ایده هاست کلاس ایده هاست کلاس ایده هاست کلاس ایده هاست کلاس
صحیح شو نو خو مشکل نه اوس یو سړی راځي دا ساین ان پاتې سم ښه چې نه ساین ان پاتې سم راځي او ته دې څه څه شي خبر پاتې شو خو وخت د سیرالم په هغه سات باندې ټول کیلوم د سیرالم په هغه سات خان اوس ګوره سړی لاګین ده کنه دا پرسته خان لوکل هوست سلاش چی شه خان وګه خان نه ولی سوی دا کنه زمین پاسور جی را نه به در اشیا خو ساین نه کنه کیم ڈیلیٹ نه کړ کوکی خو چې څنګه خلاص شي دا کوکی ڈیلیٹ اوس غړ جنجال دلته ده هلته بیخی ځینه چې څنګه هلته لاړ شي دا کوکی ڈیلیٹ یې درته ده اوس لاګین نه مزګور احمد هغه سپه تلار کنه موږ ځکه سپه کو پی ایچ پی کوډ سم وخت اجرا کیږي چې کله سپه خلاص کیږي نو ځکه څنګه خلاص اوس ولا د سوي اوکي دی مزګور احمد پاسورډ 1 2 3 اوس لاګین نه اخلي ښه ساين ان ته و موي مې دې ده لاګین بالکل نه اخلي آل تزي هغه کوکی دی لټه دې ته دلته آل تزي وان ته کوکی دی لټه نو اوس موږ تاسو نه کوو چی شی به ورکو؟ اف څنګه ورکو ځه څومره اسانه شی ده خو د جنګ لاندې مایکه دا کار دې وسه ها د لاګین کې دوه وخت کې وسه تاسو کې کوم یو ویل یو واچو او د لاګور کې دوه وخت کې بل وخت واچو دې هغه باندې وشته ویلو راځه ولاره نه حلول تر اوسه نو پټ هیڅ څه ده کنه هیڅ نه کوم یو پیجو اند دې خام څه ده کنه دا ځل یو چول بل کو ها یو بل پیجو سر هیڅ څه نه څه ده یو بل پیجو ها سوالیا هیڅ څه نه دا څه ده او دې کې صرف هم دونو په هغه کور کې چې دلته لیکلې ده ښه دا څه کومه له دې ځای نه کټ کوم صحیح شو صحیح ده کټ او راوړه مې چې دلته صحیح ده کنه رنګ ودې صحیح نوم ورکه لاګ اوټ دې سفید نوم چې ورکه لاګ اوټ صحیح شو مشکل خونه ده پیچ پی خونه ده تو چی ما لاغر دات ٹیکس ٹیکس ده مجا ریسی ریس لاغر دات پیچ پی خواه مجا سکرپ نیم خیلی آنه ها مجا سکرپ میلی آنه بود مجا سان بود روز جا سکرپ نیم خیلی آه دا چی شیسو ویلکم کو ویبسایت دا هونه پاکلو که بٹن دیکھیں گے بٹن اب آنے کلک ہوتا مسئول کی آگا بٹن سکتے ہیں سو روپے جوان سکرم سکتے ہیں سو روپے لگا دل دا چی اکشن تا تم لو رکھو دلیں گے مجھے سکتے ہیں مجھے سر کنی مجھے سکتے ہیں دیر شیئر میں کتے ہوگا دیر ہم آسان فنکشن دکھا is equal to chi she button sahi na submit connection wal na ki mushkil na da us ko click pe to us ko pe zor pe chhte hai input type is equal to chi she button on click equal to chi she on click equal to window dot location dot assign ha cross class double quotation log out dot ph Thank you.
چیشه؟ value equal to چیشه؟ log out خواه؟ برسه دی سخته با؟ آسان دید از بار از دید کلیک دید لاره دیره بیا تاقه خبر رو کچی داگه value ام چک پاوریشو برم چک پاوریشو نه خواه سارا بیا او گره سو چو دید که پیچ که من خالی او کتا سلاش خواه دازل باقا سینه که ایچه رازی او خواه دید یوزرنیم پاسورد یوزرنیم احمد پاسورد 123 کیپنی ساینیم لائن دل دراو صحیح ده کنه نو کوپی دوه نه لگه کنه نه یوزر بیان کنه نه چه مو سرده رازی کنه لوکل هاست چیشیو خانو کنه سیشو اوز بار بار ادا کلاس کنه بار بار ادا پاکی خواه لوکل هاست سو کنوه چه لاگ آوٹی تھی بس دازل باقا کچھ خط پا دوا اور چھتے پلا رازی یا باقا دازل باقا کوئی شوئی کنا جدا سنگو چھوڑی گی خواہ لوکل ہاؤس سلاش سوپ خان دازل باقا لاگ آوٹی تھی غبانے بیان تکارو چھوٹا وائی سونا ٹائم بخش